نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض، فطيبوا بها نفسا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قربانی د امام انسانیت حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام سنت تی، او دا حکم دین اسلام کے ہم جاری کڑے شو. امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا یوزلی صحابی کرام رضی اللہ علیہم اجمعین تپوس وکو: ما هذه الاضاحی، دا قربانی سا شید ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد کو فرمایو: سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام، ستاسو دا پلار دا حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام رائش کردہ طریقہ دا. امام انسانیت حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام آغا اولو العظم پیغمبر دے چی دا نوعی انسانیت دا پارا پا دنیا او پا آخرت کی دا سی فطری اصول دین واضح کرو چی اغا اصول دا ابراہیم علیہ السلام والسلام نو رستا چی سمر انبیاء علیہ السلام والسلام دنیا تا تشریف راوڑی دی دا اغوی دا شریعتنو بنیاد کے خودشو. اللہ تعالیٰ پا قرآن حکیم کی دا ابراہیم علیہ السلام خصوصیت بیانی او ارشاد فرمائی: قال انی جاعلک للناس اماما. اللہ تعالیٰ فرمائی چی بے شک ما تالرا، یعنی ابراہیم علیہ السلام، دا انسانیت تا پارا امام جوڑ کو، یعنی یقیناً ز جوڑون کیا یم تعالی را دا انسانیت تا پارا امام. او امام ار اغا چاہتا ہوئے لے کی گی کہ اغا دا انسانی معاشری دا تشکیل دا پارا بنیادی اساسی اصول او امور واضحا کی وضعا کی. دغشا دے ابراہیم علیہ السلام دے انسانی معاشری دے تشکیل دے پارا لس بنیادی اساسی امور ذکر کری دی. سورہ انعام کی اللہ رب العزت اغا بیان کری دی قرآن حکیم کی: ابراہیم علیہ السلام دے ملت ابراہیمیہ حنیفیہ بنیاد اخو دے دے، دا ملت ابراہیمی حنیفی دا اغی مقاصد سو،
او یا ملت ابراهیمیه حنیفیه ستویلے کی نی ابراهیم علیہ الصلات والسلام چی کم قائم کردہ پا اصول انسانیت باندی چی کم مبنی ملت قائم کردو اغیط ملت ابراهیمیه حنیفیه وائی د ټولو انبیارم صلوات و سلام د بعثت مقصد او په اغوی باندې چې کم کتابونه نازل شیو د اغی مقصد او نتایج الله تعالی په قران حکیم کې فرمایي لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط بشک مونگا انبیاء علیہ الصلات والسلام را لیگری دی پا واضح دلائلو سرا او پاغوی باندی کتاب او میزان نازل کرے دے دا دی دا پارا چی انسانیت پا عدل او پا انصاف بانی قائم شی نو امام انسانیت حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام سرا د ټولو انبیار صلوات و سلام مقصد د انسانانو تعلق د الله سره جوړا وحل او دویم په انسانی معاشره کې د عدل او د انصاف نظام قائم اولو ټولو انبیار صلوات و سلام د اغیره پر جدوجہد او کوشش کړی دی د دیو جن د ملت ابراهیمیه حنیفیه د تابعداري حکم ده ټول انبیاء علیهم الصلات والسلام تا اخر کې امام الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم دنیا ته تشریف راوړي نو الله تعالی هم هغه ته د دغه ملت د تابعداري حکم کړی ده ثم اوحينا اليك ان اتبع مله ابراهيم حنيفا چې بیا موږ وحي وکړه تا ته چې ته د ملت ابراهيميه حنيفيه تابعداري کوا نو ګویا کې دین اسلام تعارف موږ کوو نو دین اسلام په حقیقت کې د ابراهیم علیه الصلات والسلام د تحریکی حنیفیت د اصول د کامل تابعداري نوم ده قران حکیم ذکر کوي قل اننی هدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراهیم حنیفا چې اوایا ورته اے پیغمبر علیه الصلات والسلام چې بشک زما پروردگار ما ته د نیغې لارې هدایت کړی دی چې هغه دین قیم دی او هغه په ملت ابراهیمی حنیفی باندې قائم دی د دغې ملت ابراهیمی حنیفی د قیام د پاره ابراهیم علیه الصلات والسلام دوه مرکزونه جوړی چې د هغې مراکزو په ذریعې باندې په انساني معاشره کې عدل او انصاف قائم شي یو بیت الله الحرام چې هغه د ابراهیم علیه الصلات والسلام خپل اولنی زوی حضرت اسماعیل علیه الصلات والسلام پر رهنمایی کې قائمای او د دې مرکز اخیری نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ده گویا کې مکه المکرمه دا د انسانیت د ترقی اولنی مرکز ده قرآن حکیم ذکر کئی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکا چې د انسانیت د کامیابی او د فائدې د پاره د ټولو نه اولنی مرکز او اولنی کور هغه مکه المکرمه جوړ کړی شو دویم مرکز بیت المقدس چې په هغه کې ابراهیم علیه الصلات والسلام بل بلز وی حضرت اسحاق علیہ الصلات والسلام په قیادت کې قائم ای چې بیا ورستو حضرت یعقوب علیہ السلام د حضرت موسی علیہ الصلات والسلام
او د حضرت عیسی علیہ الصلات والسلام د شریعتونو مرکز او منبع جوړیږي. د دیو جنا د ملت ابراهیمیه حنیفیه د غلبی د پاره انبیال مسلات و سلام ډیر قربانیانی او جدوجہد کړه ده او ډیر ازمایشونه او امتحانات پر راغلی دي. نو دا د انسانی تاریخ آغا ښکار واقعات دي چې د راتلونکو ادیانو د پاره دا ښکار علامت او نشانی کې خودلې شوې چې قران حکیم هغه ته شعائر وای، یعنی هغه نخي چې هغه ته وکتلې شي نو پاغه باندې انسان ته الله تعالی یادېږي. او د دغه شاعر الله ادب او احترام الله تعالی دا هغه حکم کړی دی، ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، چې دا الله تعالی د شاعر تعظیم وکړو بشکا دا د زړونو د ادب او د تقوا خبره ده. او امام شاه ولی الله دهلوی رحمت الله علیه سلور غټ شاعر الله ذکر کوي چې یو قران حکیم ده، یو کعبۃ الله، یو رسول الله صلی الله علیه وسلم، او یو منز ده. او بیا من ګورو چې په کعبۃ الله سره سره چار چاپیرا چې څومره مقدس مقامات دي نو هغه هم په شاعر الله کې راځي. او په هغې کې یو مروه ده، مروه هغه مقام ده چې په کوم ځای کې حضرت ابراهیم علیه الصلات والسلام د حضرت اسماعیل علیه الصلات والسلام د قربانولو اراده وکړه. او موطا امام مالک رحمت الله علیه ده ثابت دی چی پا عمره کی با هم پا دغا زیبان دی قربانی که دلا. نو دا اهم مقامات دی او دا آغا مقامات دی چی سوکی زان تا رایات کی نو پا دی سر اللہ تعالی یادیگی. نو دا دغی شاعرو پا اساس باندی دلوی اختر پمیاش کی اهم اعمال وی. او پا آغی اهم اعمالو کی پا دغا ورزو کی خصوصا دلوی اختر دا ورزی نوالا دا دولسمی پوری پا مقیم او صاحب نصاب مالدار باندی قربانی کول واجب دی. د دې وجنه حدیث مبارک تاسو په مخ کې ذکر شو، حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې د ادم د اولاد اس یو عمل د دغه عملنا زیاد الله ته محبوب نه ده کوم چې د قربانی په ورځ قربانی ذبحه کی او د هغې وینه توی کی. بېشکه دغه قربانی کوونکی به د قیامت په ورځ د دغې قربانی سره د هغې د ښکارونو د هغې د ویښتو د هغې د سوو سره راځي، یعنی د هغې په بدله کې به هغې ته اجر او ثواب میلاویږي. او بېشکه د قربانۍ وینه ځمکې ته رارسېدلې نه چې د الله تعالی په حضور کې هغه پیش شي، ګویا کې دغه قربانۍ الله تعالی ته قبوله کړی شي. نزدک فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی اے خلقو قربانی پا خوشحالی سارا کوئی. یو پیرا صحابی کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا دا قربانی دا فوائدو او داغی دا فضیلت پا بارکی تپوس کئی.
فما لنا فيها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم چې پدی قربانی کې زمون د پاره صفایدا صفزیلت ته نو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ورته فرمایل بكل شعره حسنه چې د هر یو وخت په بدله کې یو نه کیدا نو صحابه کرام رضوان الله عليهم اجمعين بیا تاسو کې کچری دا وړی وی ځکه عقد ویختو نه ډیر وی په ګډ باندې وړی نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل چې د هرې وړی د هر اون په بدله کې هم نیکی ده د دې وجینا د لوی اختر په میاش کې حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام دا سنت ادا کول او دا قربانی دومره یو لوی عمل ده چې پدی سره انسانیت تربیت او تسکیه کیږي او پدی کې بشمار حکمتونه موجود دي گویا کې انسان د خپل جان په بدله کې قربانی ورکړي او د هر هر اندام د انسان هر هر اندام د الله تعالی په مخ کې په حضور کې د عبودیت او د قربانی اظهار کوي او د دین چې کوم اعلی مقاصد دي د هغې لپاره د جان قربانولو جذبه په دې انسان کې دننه پیدا کیږي او د ده چې کوم خواهشات دي هغه نفسانی خواهشات ماتیږي او د خپل جان بدله د الله تعالی په حضور کې پیش کوي حب جا د دننه ختمیږي تکبر او غرور په هغې باندې زخم لګي چوټ لګي نو خپل مال د الله په لار کې قربانول په محتاجو غریبانانو مسکینانو باندې تقسیمول په دې سره حب مال او سرمایه پرستی ختمیږي او په انسان کې چې کمی بد اخلاقیانې دي هغه بد اخلاقیانې ختمیږي او اعلی اخلاق په ده کې راځي د دې وجې نه پرشتونې جذبې سره قربانی کول او د هر یو وخته په بدله کې خلق حسن پیدا کیږي او د الله تعالی د انعاماتو نه مستفید کیږي د دې وجې نه د قران حکیم آیات تاسو په مخ کې ذکر شو لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم چې د الله تعالی په لار کې چې کوم تاسو قرباني کړی دا نو نه د دغې قربانۍ غوښه الله ته رسی او نه د هغې وینه لیکن الله پاک په حضور ستاسو د زړونو ادب او تقوا چې ده هغه ته رسی چې تاسو په کم انیت قربانۍ کړې ده د دې وجې نه د دین اسلام هر حکم او د صحیح عمل کولو په نتیجه کې په انسان کې تقوا پیدا کیږي او د تقوا مطلب دا دی چې په انسان کې ناکار اخلاق او غلط اعمال او افعال ختم شي او ښه اخلاق ښه رویه ښه خوی ښه اعمال او افعال په ده کې پیدا شي او د انسان انیت ټیک وي او بدنیتی باندې چې کم منفی سوچ یا غلط رویه او ناکار اعمال دي هغه ختم شي نو گویا کی د دین چې څومره اعمال صالحه دي خصوصا قربانی هغه د انسان د ظاهر او باطن ادب او د هغه په تسکیه کې بنیادی کردار ادا کوي نو په دې حواله باندې د قربانی یو ډیر لوی اهمیت ده او بیا د قربانی په حواله چې کم مسائل لی هغه مسائل به انشاء الله تعالی په دویمه حصه کې ذکر کو الله رب العزت دې موږ له پدې باندې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.